کابل نیوز ګران لیدون کو سلام زمن د دې ونې د تحلیل ملمه ده د هیوات نامتو حقوق پو استاد نصر الله ستانگزه کم موضوعات چه منگور بانه خبری که اقا د جان کیری پا مشری چه کم توافق د دوارو کاندیدان و ترمنزو شو کل چه ڈاکٹر صاحب عبدالله بایکاتو کو کمیسیونون کار سارا او بیا جان کیری داگه توافق رو که دلتا خو اول د ملی وحدت خبره و خو رست رست خبرو که د نظام بدلون موضوع هم مطرح شده دا په خوا کې که وخت پات شو د وکیلانو د حقوقو امتیازاتو په موضوع باندې خبرې کوو خو مخکې د دې نه چې استاد سره بحث شروع کړو په دې اړه یو لنډ راپور ګورو او بیا خپل بحث پیلو دا اونۍ مو بیا هم په تحلیلي هفته کې درې مهمې موضوعګانې رپورټ کړي ټاکنې او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په منځګړیتوب پر ملي حکومت د دواړو نماندانو توافق د ولسی جرګې او مشرانو جرګې له لوریو د وکیلانو د مسؤلیت او حقونو قانون طرحې ته د تایید او رد رایه او په ویانا کې د ایران د اټومي پروګرام پر سر د جوړجاړي لپاره د 15 جمعیو هیوادونو خبرې له درې اونیو ټاکنیزو ناندریو وروسته د اصلاحاتو او همپالنې ټیم د امریکا او یوناما په منځګړیتوب د ټاکنو له پروسې سره په دې شرط یو ځای شو چې ټولې رایې به له سره شمیرل کیږي او له پایلو وروسته به وړونکی عنوان د ملي وحدت حکومت جوړوي ټاکنیز ټیمونه هر یو له خپل اړخه د ملي وحدت حکومت په مختلف ډول تعریفوي د اصلاحاتو او همپالنې ټیم بیا ادعا کوي چې له سیالې ډلې سره پر ائتلافي حکومت سلا شوي دي د عبدالله عبدالله لومړی مرستیال وایي دواړو نمایندانو په شفاهي ډول موافقه کړې چې بایلونکي ته په راتلونکي حکومت کې د اجرایوي چارو مشري ورکوي او دوه کاله وروسته په اساسي قانون کې له تعدیل سره دغه پوست په صدراعظمي بدلوي دغه ټیم زیاتوي چې د رایو له شفافي څېړنې وروسته هر نماند چې بریالی کیږي بل نماند به په حکومت کې ورسره مساوي روان وي ګټونکی ټیم د رئیس جمهور په حیث او بایلونکي ټیم یا مسؤول یعنی لیډر او یا هم هغه څوک چې دی معرفي کوي دا به د اجرایي د رئیس په حیث باندې تر دوو کالو به حکومت همدغسې دوام کوي له دوو کالو وروسته د قانون اساسي په تعدیل دغه اجرایي پوست به د صدر اعظم پوست وي خو د تحول او تداوم ټیم وایي چې پر دغه مسلې یې له سیالې ډلې سره په کلیاتو خبرې کړي خو وایي چې په راتلونکي حکومت کې کوم کس ته د اجرایي پوست سپارل یا د نظام بدلون د منتخب ولسمشر قانوني صلاحیتونه دي دغه ټیم زیاتوي کله چې دوی د واک پر ګدۍ کښېني یو باصلاحیته کمیسون به ټاکل کیږي او هغه کمیسون به وړ کسان له دواړو ټیمونو په دندو ګماري چې دا ناپاکه رایه په سلو کې سل باید جلا شي او د دې په نتیجه کې هر څوک چې وګڼل هغه یو مشروع موافق بوریس دی او دوی ته ټول خلک باید احترام کړي او د اساسي قانون د حکم پر اساس باندې هغه خپل صلاحیتونه بیا هر چا ته چې ورکوي که یو اجرایي اداره جوړوي که صدارت جوړوي دواړو ټاکنیزو ټیمونو د ټینګار تر څنګ چې د ملي حکومت پر جوړولو یې کوي د عامو افغانانو اندېښنې هم د پام وړ دي دوی وایي نماندان باید د دوی رایې ته درناوی وکړي او د هغې پر سر معامله ونه کړي اخوا د مدني ټولنې غړي بیا له بریالي نماینده غواړي چې راتلونکی حکومت د مصلحت او ائتلاف له منګلو وژغوري دویمه موضوع مو پارلمان او د غړو د مسؤلیت امتیازاتو او حقونو قانون دی ولسی جرګې د شنبې په ورځ د وکیلانو د خوندیتوب او د امتیازاتو د قانون طرحه په غوڅ اکثریت تصویب کړه په دې طرحه کې راغلی دي اول حکومت مکلف دی چې د ملي شورا غړو لپاره د استوګنې دولتي ښارګوټي جوړ کړي دویم د ملي شورا غړي د روغتیايي بیمې مستحق دي دریم هغه غړي چې د ملي شورا د بلې دورې غړیتوب ترلاسه کړي په خپله د سیاسي پاسپورټ له اسانتیاوو او کورنۍ د خدمت له پاسپورټ نه برخمن کیږي څلورم هغه غړي چې د ملي شورا د بلې دورې غړیتوب نه ترلاسه کوي او دولتي دندې نه لري کولی شي چې د خپلې تنخوا 25% ترلاسه کړي پنځم د کورنۍ چارو وزارت باید د ملي شورا د هغو غړو لپاره چې بلې دورې ته لاره نه مومي دوه ساتونکي په واک کې ورکړي د ولسي جرګې د شنبې ورځې له پرېکړې پوره درې ورځې وروسته د چهار شنبې په ورځ مشرانو جرګې بیا د ولسي جرګې پر خلاف دغه طرحه پر غوڅ اکثریت رد کړه او هغو اندېښنو او نیوکو ته یې تر یو بریده د پام ټکی کېښود
چې لڅو ورځو را په دې خوا د خلکو له لوري راپورته شوی دی. د قانون له مخې که چیرې د یوې جرګې مصوبه د بلې جرګې لخوا رد شي، د اختلاف د له منځه وړلو لپاره د دواړو جرګو د غړو لخوا په برابر شمیر ګډ پلاوی ټاکل کیږي چې په هکله یې نهایي پرېکړه وکړي. دریم او وروستی راپور مو په ویانا کې د ایران پر اټومي لانجې دی. که څه هم چې ایران وایي د اټومي پروګرام پر سر د جوړجاړي لپاره به تر وروستي بریده هڅې وکړي، خو په ویانا کې د څو ورځو پرله پسې هڅو سره سره بیا هم په دې برخه کې له مقابل لوري کوم مهم پرمختګ نه لري. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر له ایران غواړي چې ایران باید له نړۍ سره په یوه لاره د تللو او یا هم د ګوښه پاتې کېدو پرېکړه وکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د 15 جمعه یو هیوادونو له یو شمېر بهرنیو چارو وزیرانو سره له لیدنې وروسته وویل چې له مقابل لوري سره تفاهم ته د رسېدلو لپاره به ډېر کار وکړي. نوموړی زیاتوي چې تر اوسه یې له مقابل لوري سره کومه ستونزه اواره شوې نه ده، خو په دې برخه کې یې لږ پرمختګ کړی دی. ایران او شپږ قدرتونه هڅه کوي چې د جولای په 6مه نیټه یو تړون ته په رسیدلو سره د تهران اټومي پروګرام په سر لس کلنې لانجې ته حل لار ومومي، خو شنونکي وایي چې ممکن دواړه لوري په اوسنیو خبرو کې کومې پرېکړې ته ونه رسیږي، ځکه پکار ده چې د خبرو د بل پړاو لپاره هم وخت وټاکي. استاد ستړي بشئ، په خیر راغلئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زم خپل سلامونه درنو لیدونکو تاسو تاسو تخنیکي همکارانو وړاندې کوم. مننه. کور رمضان چې دی هم روژه هم مصرفیتونه وخت هم راکوم. سلامت سئ، خوشحاله اوسئ. مخکې دینه چې بحث ته داخل شو، زمونږ یو کاندید په کمیسیونونو باندې خپل اعتبار ویل چې نور اعتبار پرې نه لرم، بایکاټ یې وکړ، حتی ګواښونه وشول د موازي حکومت د اعلان او څه او څه. زمونږ دواړه کاندیدان او مونږ ټولو حکومت نه نیولې ونه شو کولای یو توافق ته ورسېږو. جانکیزي راغی په دوه ورځو کې توافق ته ورسېدلو. حقوقي اړخ دې موضوع په خپل ځای، لیکن هغه د افغانیت غرور خبره او د یو ملت په توګه مونږ خپله توافق ته نه رسېږو، یو بهرنی راځي توافق راځي، دا خبره څنګه ګڼې؟ څنګه ارته وایي؟ څه ورته وایو که ډېر داسې بیا د دې ونکو معنا به دا وي چې موږ په یو بل خپل اعتماد لاسه ورکړی، یا په بل عبارت د اعتماد فضا نشو رامنځته کولی. بلان د ته نیاز پیدا کېږي یا د ته ضرورت پیدا کېږي چې په نورو اتکا وکړو. یا بل زه فکر کوم چې جانکیری د مال نظر له دې دواړو محترمو کاندیدانو سره له پخوانه باید اړیکې درلودلي. د دغه اړیکو پر مبنا یې دغه د اعتماد فضا یې دوی دواړو ترمنځ ایجاد کړه. بل دا چې زه فکر کوم چې جانکیری باید تهدید کړی وي، یا په مجموع کې د امریکای متحده ایالاتو دولت باید تهدید کړی وي چې دغه ځواک د موږ په حکومت کې متاسفانه و، نه د موږ په هغه مشرانو کې و چې داسې یو حالت درلودلی وی. زه معمولا حالت په دغه حالت کې وینم، خو حیثیت ته خو د کاندیدانو د پروسې صدمه ورسوله. کنه په هر صورت دا چې حیثیت ته صدمه ورسېده او نه رسېده، د مال نظره موږ باید زده کړو. د مال په فکر موږ باید ځان ته ملي رهبران غوره کړو، یا ملي رهبر غول پیدا کړو، په هر صورت ملي ایدیولوژي پیدا کړو. ګورې موږ مختلفې ایدیولوژيګانې دلته تجربه کړې، که چپي ایدیولوژيګانې وي که راستي ایدیولوژيګانې وي، دا هم ټول په مختلفو ډېرو تېرو 15 کلو کې، حتی له هغه نه مخکې په نیمه پېړۍ کې تجربه کړې، نیم پېړۍ نه هم زیات. یعنې دوهمې نړیوالې جګړې نه را په دخوا موږ مطلقا بهرني ایدیولوژي ګانو دلته تجربه کړې دي تر اوسه پورې. هم اوس هم ادامه ورکوو، اوس هم ادامه ورکوو. زموږ د بدبختۍ عامل د مال نظر یو عامل دا ده چې موږ ونسوای کړی چې ملي ایدیولوژي انتخاب کړو. چې مثلا موږ د مسلمانانو په عنوان که اسلام هم په واقعي یو ډول
په مطلق ډول منلای وای او دغه په محور تلی وای ام دې مشکل دا مشکل بم نه درلوده کنه اوس مثلا ز کله کله وایم چې موږ په مختلط نظام کې ژوند کوو کله کله ز دې حقوق دې شاګرد په عنوان تاسو مخکې مهرباني وکړه ډېر زملوی معرفي کړم زه چې کله د افغانستان په اساسي قانون را خلاصوم په اساسي قانون کې ګورم چې په عین ماده کې لیبرالیزم او اسلام په ټکر کې راځي ان دا موږ عمومي مشکل دا ده چې موږ ملي ایدیولوژي نه لرو ملي رهبر نه لرو متاسفانه ډېر مهم بحث ته مې اشاره وکړله لیکن چې زموږ اوس بحث موضوع بل شی ده کنه یې ملي ایدیولوژي مهمه موضوع ده الا لرو چې کوم پروګرام کوو حتما خو دغه توافق په نتیجه کې چې کوم بحث رامنځته شو د ملي وحدت حکومت دوه برخې لري دغه توافق یو درایو بیا درایو تفتیش دی او بل ملي وحدت حکومت او وصول ملي وحدت حکومت څخه چې د پارلماني نظام خبر رامنځته شوله خلکو رایا دغه پروګرام د نوو ورکړي رایا نه پارلماني نظام ته ورکړي وا او نه ملي وحدت په نوم باندې حکومت دغه توافق او د خلکو رایا چې په کوم اساس ورکړل شوی کمپاین شوی دا مشروعیت څنګه ګڼي اساسا انتخابات ځان تعریف لري او ځان ته عناصر لري په حقوق لحاظ انتخابات د خلکو د اراده تمثیل ده او د هغه په نتیجه کې قدرت ترسول دی یو فرد یا یو ډلې ده او عناصر درې شوي دي رای ورکوونکی او رای اخیستونکی نو ټول شان تاسو په انتخابات کې وینئ دا میکانیزمونه دي چې پکې رایاتیږي بنان د دغه دریو عناصرو په نتیجې کې د قدرت مشروعیت رامنځته کیږي اوس که چېرې تاسو رایې ته اعتبار ورنه کوئ یا رای اخیستونکي ته اعتبار ورنه کوئ یا رای ورکوونکي ته هر یو د دې ته چې اعتبار ورنه کوئ مشروعیت نتیجه دا ده چې هغه مشروعیت انتخابات وړي قدرت مشروع کې هغه تر سوال لاندې راوړي او متوجه اوسئ چې په حقوق کې دغه مشروعیت په مختلفو درجو لیدل کېږي کله کله دا مشروعیت مطلق وي کله کله دا مشروعیت مطلق عدم مشروعیت راوړي نسبي حالت لري ماهیتا که دا له منځه لاړ شي بیا دا مشروعیت له منځه ځي نو زه فکر کوم چې دغه د ملي وحدت چې تاسو ورته اشاره درلوده د ملي وحدت حکومت اصطلاح اساسا سمه نه ده ولې د ملي حکومت اصطلاح معمولا په هغو حالات کې استعمالیږي چې په یو هیواد کې منازعه راغلي وي د مختلفو ګروپونو ترمنځ څه د قومي ګروپونه یي څه مذهبي ګروپونه یي څه نژادي ګروپونه یي نه سیاسي ګروپونه منازعه تر خشونت حالت پر رسیدلی تقریبا گرم حالت ځانتنی ودی په نتیجه کې تجربه خودل د سید ملی حکومت د ملی وحدت حکومتونه یا د ملی مؤسسات الخواره منستکیږي او یا هم په بین ملی مراجع یا بین ملی کانفرانس یا بین ملی سازمان به تسلیم نیست مثلا تاسو کولی سی وایئ چې د خپل د 1915 کال په کلونو کې په لبنان کې د ملي وحدت د حکومت جوړېدل د مختلفو مذهبي ګروپونو ترمنځ هلته اوږده جګړې دوام وموند یا مثلا په انګلستان کې وروسته له دوهمې نړیوالې جګړې نه وروسته داسې یو حکومت رامنځته شو زما له نظره دغه یو ائتلافي حکومت ده ښه به وایي که دته مثلا دغسې حکومت هم جوړېده یا جوړیږي نو مې ورته یې وایي چې ملي پراخ بنسټ حکومت یعنی ملي پراخ بنسټ حکومت یا ائتلافي حکومت په هر صورت ائتلافي ائتلافي خو په هر صورت دی که مشارکت ورته وایي که ائتلاف ورته وایي ملي وحدت حکومت اساسا بیا نو انتخابات د منځه وړي بیا انتخابات پکې اهمیت نه لري نو انتخابات ظاهرا اوس انتخابات د ده لپاره اهمیت ورکول کېږي چې عامه ذهنیت په اصطلاح عامه ذهنیت آرام وساتي که چېرې توافق سوی وي او هغه انتخابات د لپاره محاسبه کېږي یا تفتیشېږي چې اول او دوم سړی پکې تثبیت شي
په اصطلاح بینی خمیری چې ورته وایي دغسې یو شی کېږي د انتخاباتو مثلا انتخاباتو کې خو اولو دویم سړی نه وي کامیاب او ناکام سړی مسلما یا بایلونکی وي یا ګټونکی نو پرون ډاکټر صاحب عبدالله په خپلې موضوعاتي کنفرانس کې ویلي چې دلته بورد او بورد دی مطلق بورد او مطلق بخت نشته دی خو دقیقا وایي مانا یې دا ده چې هیڅ څوک به قدرت نه محرومیږي اصل خو انتخابات رقابت د قدرت د کسب دپاره د قدرت د حصول لپاره صورت نیسي بلان دلته خو هیڅ څوک بازنده نه ده نو انتخابات خو شو نو بې اهمیت شو لاړل انتخابات بې معنا شو هغه شی چې انتخابات تعریفیږي او نتیجه ورکوي هغه ته سوال لاندې راغلی که په مطلق ډول لاندې راغلی نو حد اقل په نسبي ډول په نسبي ډول باندې انتخابات بې معنا شول بایلونکی او ګټونکی نه معرفي کوي اول او دویم معرفي کوي درست امریکا په نیویورک ټایمز کې یو لیکنه وه چې امریکا لس کاله کوشش کوه پارلماني نظام ته هڅه کوله چې افغانستان کې راشي اوس کوم بحثونه چې د نومې ملي وحدت حکومت یادیږي خو یو ګام دی د پارلماني نظام تک پاته اجرایي رئیس به ټاکل کېږي بیا دوه کاله وروسته به یا درې کاله وروسته به انتخاب لویه جرګه جوړیږي او نظام بدلون بحث به کېږي مخکې دنه چې نظام بدلون بحث سره شو د امریکا دلچسپي په افغانستان کې د پارلماني نظام دپاره ولې ده د هغې خپل نظام بیل شی دی دلته پارلماني نظام ولې زه مخکې له دنه چې زه د امریکا په موقف باندې وغږېږم راځي چې لږ څه په دغه باندې مسلکي بحث لږ څه وکړو په دې بیا به وروسته د امریکې په سیاست باندې په سیاست کې به بیا لږ څه وغږېږو اساسا پارلمانی نظام نباید ورته وویل شي موږ په دنیا کې درې ډوله دغه رژیمونه لرو په دې ارتباط یو ډول دي چې هغه ریاستي دي لکه چې موږ درلودلی دي چې یوازې جمهور رئیسی او معاون یا معاونین لري او قدرت او اجرایوي قدرت هم د جمهور رئیس په لاس کې لکه افغانستان موجود افغانستان لکه امریکا لکه ایران لکه اندونیزیا بل ډول نیمه ریاستي نیمه پارلماني نظامونه دي لکه فرانسه لکه روسیه په ده کې جمهور رئیس ډېرې واګې لري په اجرایي امورو کې هم فراخ لاس لري کله کله بعضې هېوادو کې صدر اعظم جمهور رئیس معرفي کوي پارلمان ته د رایې د اخیستو لپاره هلته حزبي حالت نه لري په پارلماني نظام چې اوس یادیږي پارلماني نظام خودش یو نظام ده چې په هغه کې جمهور رئیس سمبولیک حالت لري ټول اجرایوي واک صدر اعظم اخلي لکه هند او پاکستان لکه هند او پاکستان هغه هیز هغه پارلمان کې هغه څوک صدر اعظم کیږي هغه څوک حکومت جوړوي چې هغه اکثریت لري یا حد عقل دی ائتلاف په نتیجه کې اکثریت جوړوي لکه تاسو مهرباني وکړه هند او پاکستان نور هیواد د افغانستان لپاره دوه سواله په همدغه توافق د اول د اجرایی ریاست یا کمیته یا هر چیز نور تقدی یا ده اجرایی رئیس گوری خود دقت که په قانون که پا اساسی قانون نافذ اساسی قانون نافذ اساسی قانون وایی چه یو شایی چه دلت وجود داری خود دقت او که حکومت او اجرای قوه دلت دو مفاهیم بیل مفاهیم دی ده افغانستان اساسی قانون حکومت د وزیرانو مجموعه غنی چې په راس کې جمهور رئیس قرار لري بل چې بیا دغه اساسي قانون وایي چې جمهور رئیس درې قواو مشري کوي ورانه چې دلته حکومت بیل تعریف لري مثلا د سه ارګانونه دي چې په اساسي قانون کې راغلي د اجرایي قوې جز د باندې حکومت جز نه لکه لوی څارنوالي لکه ملي امنیت لوی ریاست لکه د افغانستان بانک بله اوس دلته سوال دا ده چې دغه اجرایوي رئیس د حکومت مشري کوي که د اجرایي هغه ادارات چې په اجرایي قوې کې پرته له حکومت نه دي یو خو توافق دي توافق سوي چې اشخاص بلاړ سي په سرعت
دا سیاسي توافق د فکر کوم کله دې هر یو کې اساسي قانون کې ورته زیشته زه راځم دغه نقطه ټکی ته راځم بل د جمهور رئیس صلاحیتونه واکونه د افغانستان د اساسي قانون په 38 ماده کې راغلي دي وظایف او صلاحیتونه او دغه وظایف او صلاحیتونه په دغه ماده کې تشخیص شوی ملي تفکیک شوی ملي دي سر کې راغلي جمهور رئیس دغه وظایف او صلاحیتونه لري او معلوم شوی نه دي چې کومې وظایف دي کومې صلاحیتونه او په دغه ماده کې د نړیوالو معاهداتو د امضا صلاحیت قابل د تفویض ګڼل شوی نور څه نه تفویضیږي په استثناء د دوو معاونین د رئیس جمهور چې هغه هم خپله جمهور رئیس تعدیدوی شي لکه جمهور رئیس وجود ونه لري زموږ په حقوقي نظام کې د مثلا جمهور رئیس دار سفر ته د اول معاون سرپرست ریاست جمهوری ده یا جمهور رئیس مریض سو ده اول معاون سرپرست ده اما دغه صلاحیتون هم جمهور رئیس صلاحیت در تحدید کی لکه چې یو ځل وکړل یو ځل په وار وار تحدید شو بالکل واضح کړل چې سرپرست دا کارونه کولی شو دا کارونه نس کوي په عین زمان کې خپل اساسي قانون حتی د جمهور رئیس د وفات یا عزل په حالت کې تهدیدوی دی اول سرپرست جمهور رئیس صلاحیتونه واکو مثلا لوی جرګه نیست راوسته مثلا وزیران نیست تبدیلولی مثلا استراری حالت نیست اعلانولی مثلا پس از قانون که تعدیل نیست راوسته استراری حالت نیست اعلانولی اوس سوال داده چه که دغه د اجرایی کمیته رئیس اول کوم اساسي قانون د ماده پر مبنا جمهور رئیس صلاحیتونه واګه انتقالی د رئیس ته دوم بل حکومت رای اخلي له ولسی جرګه نه دغه شخص چې د رئیس په عنوان راځي دا چې کوم مرجع نه صلاحیت پیدا کوي چې پی یو حکومت باندې چې رای اخیسته د خلکو د استاد له خوا حاکم کی یعنی وزارت نه پور ده مقام اگر مثلا وزیران فرزن فعلا نه پاره مگه 25 وزیران بگو ادغه مجموعه کابینه ده دغه حکومت وای د اساسی قانون په مواد که په صراحت راځي چې د حکومت پر اساس کې جمهور رئیس قرار لري بیا دا ده چې دا یو بل بدنه ده چې جوړیږي د حکومت په څنګ کې اجرایوي قوتونه رهبری کوي یا دا ده چې مثلا داسې حالت وجود لري لکه موجوده اداري امور چې دا سهولت ورکوي بیا خو دغه نوم خو خپله ارزه ده چې نوم هر شی ورباندې کېدی دا باید واضح سي چې دا د حکومت پر اساس قرار لري د حکومت او اجرایي قوې په ټولو پر اساس کې قرار لري دا باید واضح سي دا صلاحیتونه واګي له کوم ځای نه اخلي دا باید واضح سي چې یو فرد چې د دغه اجرایي رئیس په نامه راځي دا د قانون د کوم مواد پر مبنا ځان د مشروعیت پیدا کیږي صلاحیتونه واګو یعنی دا په حقوقي لحاظ هغه خلاوې دي چې په دې ارتباط شدیدن موجود لري یا تر اوسه پورته کوم بحث روان ده خو هغه د دې چې اجرایی رئیس به تقریبا هغه اختیارات لري لکه صدر اعظم چې لري نو په اساسي قانون کې خدای شه مطلق نشته عرض می داره چې ما تاسو ته مخکې عرض کړم چې سرش پېته مو ماده د جمهور رئیس سره واکونه صلاحیتونه مشخصه ای نو که د نظام بدلون خبره پریږدو چې هغه خو لا رستنۍ مرحله ده او نور دغه غوړي یوازې دا د اجرایی رئیس ټاکنم زمونږ په قانون کې ورته ځای نشته دا د قانون خلاف خبره ده ما عرض وکړ چې کچېره دغه سوالونه پیدا سي جواب سي یا بدای چې اجرایی رئیس ته که اداري تشکیل غونډه رامنځته کیږي متوجه اوسې اداري واحد هم نه ورته وایو د افغانستان د اساسي قانون په وجود کې اداري واحدونه په دو ډول ویشي مرکزی اداره او محلي اداره بیا په بلجی کې په اداره فصل کې د ښاري خدمتونو ادارت ښاروالیګار د هم معرفي کوي یعنی په افغانستان کې درې نوع اداري واحدونه وجود لري
دغه کې اداري واحد د حکومت سره کرامت راکېږي او که اداري واحد نه ده دولت د خپل اداري کړنو لپاره یو تشکیل را ایجادوي بیا دا صحیح ده متوجه اوسئ په تېرو 12 کالو کې هم دا اشتباه شي مثلا د محلي ارګانونو اداره اوس داسې معلومه نه ده دا اداري واحد ده که کوم بل څه اما په اداري واحدو باندې حاکم یو اداره په اداري واحدونو باندې حاکم یو اداره ده خو د ده خپل سختري موقعیت نه ده معلوم موقعیت نه ده معلوم چې دا څه یا دغه مبارزه له فساد سره اداره دغه یعنې څه دا د یو بربلي کنوانسیون توافق په نتیجه کې رامنځته کیږي دا د کشف ارګان ده دا د تحقیق ارګان ده سره ده چې په نوي اجرات جزایي په قانون کې د کشف ارګان معرفي کیږي د اساسي قانون مخالف درست نو ترس پرون چې کوم بحث وکړو یوازې په همده اساس خو دغه ټول توافق چې هغه څه چې ښکاره شوي دي او هغه څه چې لاپردې شاته دي هغه خو وروسته معلومیږي اساسي قانون سره مطابقت نه لري چې نه لري نو بیا وضعیت څنګه دی په ده به یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث وکړو